والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ليوسف عليه السلام بمدرسة كيلك وقت بدي عنوان باندي منغا ترشيو يفتكي يو بيان كلو او مقصد دي بيان غداده چې د یوسف علیه السلام په واقعا کې زموږ د پاره څه فائده ده، څه عبرت ده، څه درس ده، او موږ څه زده کوو د یوسف علیه السلام نه. هغه سلسله موږ شروع کړې وه او په هغه ورځ تقریبا ما څه 50 نه زیات درسونه د دې واقعې نه راویستي وو، خو پای کې بیان شوي تقریبا ما ته ښکاري چې اتلس وو. نن مې پکې لږ سوچ وکړ، یو څو پکې نور راووتو، نو کوشش به کوو انشاءالله چې دا څومره فواید او درسونه یې زده کړه کېږي د یوسف علیه السلام د واقعې نه چې هغه واضحه کړو. نن ګورئ که دا ختم شي، که نن ختم نه شو روان بیان ته به پرېږدو بإذن الله تعالی. مقصد زمونږ هغه د یوسف علیه السلام د واقعې نه زده کړه ده. وایي کې یو څو خبرې ما بیان کړې وې او په تعدی سره به هغه بیا راتازه کړو. یو خبر مونږ دا بیان کړې وه چې د یوسف علیه السلام په مدرسه کې دا خبره مونږ زده کړې ده چې د غمونو سره به ژوند څنګه تېرئ. دویمه خبره چې دنیا کې به همیشه د باطل پرستو د حق پرستو مقابله رواني، او دنیا کې به همیشه د پاک دامنو او د ګنده خلکو مقابله رواني، د عزتمنو د سپکو مقابله به همیشه رواني، د دروغجنو د رښتینو مقابله به همیشه رواني. دریمه خبره چې ګوزارونه به تا باندې د داسې زینم کېدای شي چې ستا په ګومان کې نه، لکه څنګه چې په یوسف علیه السلام باندې گزار د رونو طرف نه شوی. څلورمه مسله موږ دا بیانه کړې وه چې انسان له نه ده پکار چې هر نعمت خلکو ته بیان کړي، ځکه چې د دې بعضو د زړونه تنګ دي نو تا سره به حسد کوي. پنځمه خبره موږ دا بیان کړې وه چې حسد صرف په مال کې نه، بلکې دا په محبت کې هم کېدای شي، په عزت کې، په بل څه کې، په هر څه کې کېدای شي. شپږمه مسله موږ دا بیانه کړې وه چې دسیم کېدای شي چې ستا دشمن او ستا مجرم او ستا سره ظلم کوونکی هغه تاته مخامخ شي په داسې لباس کې چې هغه لباس ته خیرخواه انساني، لکه څنګه چې د یوسف علیه السلام رونو. وهمه مسله موږ دا بیانه کړې وه لکه څنګه چې دینداره خلک ټول یو شان نه دي او خیر والا ټول یو شان نه دي، نو دغه شان شر والا هم ټول یو شان نه دي. چاته یاد چې موږ د کوم ځای نه مسله راویستې وه؟ ایو ورور وجنی مو کوی ته به غزار کو، یا به په شړه ځمکه کې پرېږدو، نو دی اوس د نورو نه په دې شر کې کم و. نهمه مسله اتمه مسله موږ دا بیانه کړې وه چې کله یوه ګناه وکړي نو بیا په هغې پسې به نور ګناهونه کې ګناه ځان ته راکاږي. په دې ټولو مسلو تفصیل شوی و. نهمه مسله موږ دا بیانه کړې وه چې مجرم که ډېر مخیاري خو بیا هم داسې یو کار ترې وشي چې د هغې د لاسه دغه هغه جرم راښکاره شي. لسمه مسله موږ دا بیانه کړې وه چې دنیا ډېره سپکه ده، ځکه چې عزتمن یوسف علیه السلام پکې خرڅ شو په یوسف پیسو باندې. یولسمه خبره موږ دا بیانه کړې وه چې پوره امانتداري دا ده چې ته خیانت کولی شي او خیانت ونه کړې، نو پوره پاک دامني دا ده چې یو انسان زینه او فحاشي کولی شي او ونه کړي. دولسمه مسله موږ دا بیانه کړې وه چې پلار په زوی باندې څومره مینی دا د یوسف علیه السلام په مدرسه کې او د هغه د واقعې نه موږ درې څلورو ځایونو کې دا خبره زده کړې وه. دیارلسمه مسله موږ دا بیانه کړې وه چې په راحته کې د الله سره تعلقات ښه وو، نو په مصیبت کې به دې نه هیروي لکه څنګه چې یوسف علیه السلام. څوارلسمه مسله موږ دا بیانه کړې وه چې
الله د پاره چې څه پرېږدي نو د هغې په بدله کې به در الله د هغې نه ډېر زیات څه درکړي او عزتونه به درکړي. په 1100 موږ دا بیانه کړې وه چې په کوم ځای کې فتنې او کوم ځای کې ګناهونه وي نو د هغه ځای نه تېښته کوه. 1100 موږ دا بیانه کړې وه چې درون دی حالات یې نه بدلی که دی غریب هم درونی او که دی مالدار هم درونی. 1100 موږ دا بیانه کړې وه چې داسې کېدی شي چې حق څه وخت دپاره غایب شي او داسې کېدی شي چې څوک د حق په مرۍ باندې ګوته کیږي خو دا به د همیشه دپاره نه وي، لازم به دا راښکاره کیږي. لکه څنګه چې د یوسف علیه السلام په باره کې دا حق پټ کړی شو چې هغه د عزیز مصر ښځې له دعوت نه دی ورکړی، بلکې دعوت هغې ورکړی و. خو بیا څه وخت بعد، اگر که وخت پکې ډېر تیر شو، هغه پکې په کلونو په جیل کې پروت و، سختې تیرې کړې، خو بیا هغې په خپله دا خبره وکړه الان حصحص الحق انا راودته عن نفسي، زه په خپله دې خبرې ګواهي کوم چې ما دله دعوت ورکړی و د فحاشۍ طرف ته، نو حق راښکاره شو. اگر که وخت واغستو نو دا یقین ساتئ چې حق راښکاره کیږي به لازم، او دومره ده چې کیدی شي وخت والي یا څوک ورته په مرۍ باندې ګوتې کیږي، نو څه وخت دپاره غیب کیدی شي خو د همیشه دپاره نه. دا څو مسئلې شوې؟ اتلس. نولسمه فایده په دې مدرسه کې زده کړې کیږي، هغه ده د یوسف علیه السلام نه موږ زده کړې ده چې د مشرانو سره مشوره کول، او دا موږ د هغې ځینې زده کړه کله چې هغه راغی په پلار پسې. اذ قال یوسف لابیه یا ابت انی رأیت 11 کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. پلار ما نور سپومۍ او ستوري مې ولیدي چې ما ته یې سجده لګولې ده. نو دا طریقه خپله جوړه که په خپل کارونو کې د مشرانو سره مشوره کوه. مشران هغوی د ژوند ډېره حیسه تېره کړي، نو هغوی حالات لیدلي، هغوی قسمه قسم خلک لیدلي، د هغوی تعلقات دي، هغوی باندې هر قسمه کیفیت راغلی دی، غریبي مالداري، نو دا ټول هغوی پیژني. اگر که ته د هغوی نه زیات هوښیار یې خو بیا به ورسره مشوره وکړي. دیسم سم کیږي چې یو سړی هوښیار وي خو د دې هوښیار په ذهن کې دغه خبره نه کوم چې ورته مخامخ ورته وکړي. نو د مشرانو سره په مشوره کې خیر او خیر دی. ګوره یوسف علیه السلام پلار ته وایي پلاره ما خوب لیدلی، نو مشر دی پوهه دی، جواب کې ورته وایي لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، دا خوب دی غرونو ته بیان نه کړي. فیکیدو لکه کید سه چل به ستا دپاره جوړ کړي، بغیر د ځینې هغوی هغه حسد ته وګوره چلې جوړ کړی چې دا خوب ورته لا بیان کړی وي. ګوره د مشرانو په خبرو کې برکت، ځکه حدیث کې دا راځي چې البرکت فی اکابرکم، برکت ستاسو په مشرانو کې پروت دی. نو دا فایده موږ د دې ځینه واغسته. څو شوې؟ نولس شوې. شلمه فایده هغه ده چې ته چې څه کې او سستا حرکات او سکنات تی، نو دا د خلکو په ذهن کې کینی او خلک به بیانوي، یا به ستا دپاره ګواهي کوي او یا به په تا باندې ګواهي کوي. دا ستا خپله مرضي ده چې ته څه غواړې هغه کوه، خو ته چې څه کې خلک به همدقه بیانوي، ستا دا کردار به خلک بیانوي. سوچ دا د کوم ځای نه موږ یوسف علیه السلام نه زده کړه. د یوسف علیه السلام په واقعه کې کله چې ښځې مخامخ شوې هغه باچا ته او هغه ته یې تپوس وکړو د یوسف علیه السلام په باره کې، نو جواب کې هغوی څه وویل؟ قلنا حاشا لله ما علمنا علیه من سو، پاکي ده د الله دپاره، موږ په یوسف علیه السلام کې څه بد کار نه دی لیدلی. ګوره دا د هغه هغه ګواهي د هغه دغه حرکاتو د افعالو. اگر که د دوی دشمني دیسی و چی پا یوسف علیہ السلام بہتانو مولگو اگا پاکی جیل تم لان ہر سوش، خو مجبور شو، مجبور دیکلو دی یوسف علیہ السلام دی کردار مجبور کرو.
اوس یو سړی دی غل نه دی، ته ډیر کوششونو کو خو ته په ده باندې غلا نشي ثابتولی، نو یو ورځ به ته مجبور شي، ته به م ووایې چې یاره موږ غلطه کړې، دا سړی غل نه دی. نو ته خپل کردار برابر ساته، دا خلک به هم ستا د دې کردار په باره کې خبرې کوي. په زړونو باندې څوک نه دی عالم، په زړونو باندې یو الله عالم دی. خلک ستا ظاهر ته ګوري، یاره پلانۍ داسې و، دا چلی وکړو، دغه یې وکړو. نو ځان په خپلو حرکاتو کې او په سکناتو کې او په کردار کې خپل ځان درون ساته. هغه څه کوه چې الله یې درته وایي ویې کړه، هغه څه مه کوه چې الله یې درته وایي چې مه یې کوه. دا فایده یې زده کړه د یوسف علیه السلام د واقعې نه. مجبوره شوې هغه زنانه چې دا ګواهي ورکړه، ما علمنا علیه من سو، یوسف علیه السلام کې موږ څه بد څه نه دي لیدلي. داسې کېږي اکثر په دې خپلوانو کې خلک لګیا یو بل سره ناسي، یاره دې پلاني کې موږ داسې څه نه دي لیدلي. ولې؟ د هغه کردار داسې دی، هغه د پردو زنانو سره نه کښېني پاسې، هغه د پردو زنانو سره رابطې نه کوي، هغه غلط طریقه باندې زنانو ته نه ګوري، د هغه په سپینه جامه باندې څه داغ نه دی لګېدلی. نه خپل خپلوان مجبور شي، څوک راشي به کې وویل پلاني دا کار کړی، د هغه نورو ته قار شوي، موږ خو پېژنو. په هغه سره خو زموږ لس کاله شل کاله تېر شو، هغه سړي کې موږ دا کار نه دی لیدلی. دا د هغه کردارو چې د هغه دپاره ګواه شو، او داسې هم کېدای شي چې په تا باندې ګواه شي. او هغه داسې لکه اوس یو سړی دی، ته ورسره میلاو شو، حرکات او سکنات یې سپک و. کله په لاره باندې جنکو ته ګوره، کله یو څه کوه، کله بل څه کوه، کله د هلکانو سره ګرځه چې ګیره او برېتې نه وي، ښایسته هلکانو سره ګرځه، کله یو څه کوه، کله بل څه. سبا له مسله راغله، چا ویره د پلانې ښه سړی نه، دغې ورپاس یو ویر زما په ده شک دی، ځکه چې ما په ده کې دا کار لیدلی و. ګوره د ده کردار په ده باندې ګواه شو، دا په ده باندې ګواهي ورکړه، او د هغه بل هغه کردار د هغه دپاره ګواه شو چې نه دا سړی څه دی، دا پاک دی داسې نه دی. نو د فایده یې زده کړي. یوویشتمه فایده د یوسف علیه السلام په واقعه کې، چې کم سړی لالچي نو د لالچ مطابق د ده معاملات هم بدلېږي. لالچي انسان معاملات او اخلاق دا د وخت مطابق وي، چې کله د نه څه لالچ و نو بیا به ډېر جی جان کوي، او چې کله لالچ نه و نو بیا دې په طرف هم نه راځي. یوسف علیه السلام رونه لاړو په یوسف علیه السلام پسې، خو نه پېژندو چې یوسف علیه السلام ده. غلی راوړه، هغه ورته وي داسې کارو کې ستاسو بل ورور شتي وي او شتي یو دی، بنیامین نوم دی زموږ د پلار سره، وي هغه به راولي بیا دغه غله درکوم. دوی راغلو په پلار پسې، څه ورته وي ګوره الفاظ یې دا و: ارسل معنا اخانا نکتل، ولېږه موږ سره رور زمونږه. څومره ښکلی دغه وکړو، زمونږه رور ولېږه. ولې رور ولېږه؟ دومره ښایسته لفظ دې ولې وایي؟ غله راوړي کنه. بیا چې کله یوسف علیه السلام هغه طریقه جوړه کړه، او یو کس پکې اعلان وکړه، وزکور کې وزکور بادشاه صاحب پیاله چا پټه کړې ده، هغه بیا د بنیامین د سامان نه راوویسته، او دوی هغه د هغوی سره پاتې شو. دوی راغلو به پلار پسې، نو څه وایي پلار ته؟ ان ابنک سرق، یقینا ستا زوی غلا کړې ده. هلته ورور دلته د زوی شو، هلته زمن غرور معنا اخانا، دلته ان ابنک ستا زوی غلا کړې ده. نو خو دا خو ما قلی تاسو یو درور وي، خو دلته اوس فایده نشتی. نو لالچي انسان او چې په تا کې څه مصلحت وي، نو د فایدې په وخت کې به دی تا ته ډېر جی جان کوي، او سم تا نه به پلار جوړ کړي او نیکه به درنه جوړ کړي، او تاسو چې زموږ هر څه یې، تاسو دیسې، تاسو دغه، او چې کله دا مصلحت ختم شي نو بیا دې په طرف هم نه تېرېږي. او مؤمن شان دا دی چې دی به خپل تعلقات د الله د رضا دپاره ساتي.
که چاته جی جان کی دا بده درون خوی او دا بده دا اخلاقی نه دا دا ما دا که خبره شو غا تیر شوی درس کی جمع کلو گنجی درون درون دا حالاتی نبدلی که دا چاته سه زورتو مراغه نو مقشان اخلاق بیسنگ چو سر مخیو او که زورتی ورطاییم نه نو بیا به سر مقشان اخلاقی نو دا یو ناشنا فایده دا یوسف علیہ السلام پا دی مدرسه کی و پا دی واقعه کی چی لالچی انسان کردار اگه دا حالات و سر بدلی خواه سوشوی یوش دویشتما مسئله اگه دا دا خلکو پا خطاگانو بانی غلی باتی کیگا دا طول نوچه تا خلاق تی بس پری دا خواه را پیوان چو او دا تکی پا خلا باندی را ورا کسوک دا دویجی پلانی دا چلکو مانا پری دا بس زوا پردر پی روان چو منگ زن لگونانگاریو خبر ختم شو دا منگ ازدکلی دا یوسف علیہ السلام دا چی کل اعلانو شو چی دا باچه سی پیالو را کشوی چی سامانو نه ولت غول اگر دا چا دا سامان نرو خطو دا بنیامین دا سامان او توی دا گورا تاسوی جمو خلاگانی نکو ناغوی داریک جوابو کو قالو ای یسرقو فقد سرق خله من قبل که دا غلا کری دا بل یورور و اغم غلو اشاره چا تو کرد یوسف علیہ السلام تو کرد اغم غلا کری و مخی اللہ سوی گور دا دوچت کردار دے فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم يوسف يا خبر بزلك بعد كلا هو تخكارم نكر هر زكي ده هر شيء خطا بالكل راتينغ هما أو بلدك تد ده هر شيء بده قبل شو لقي بخطا بسيطة ده ويو ما ته ده ويو زي بيزة تكرم ده جون بيني تيريك او مؤمن تا سفر دی رو گد دید اللہ سبحانه تعالی رضا او جنت حسی رول نوچی تا پا مزمنز که ودری گی هر چاہتا تو اس روانی پلا روان دی چیز زمان مثال دا ریاض نمکی تا او پا کانی چاو ویشت ستا گاڑی ویشتو پلا رگی گرز تا بریکو بس رکوش تاولی گاڑی ویشتو دادی سی چلو کو دادی سی و دادی چی گنٹی دیل تا زیا کر گواخ پا کیوش بیس پیو اگر پل بلا رکی بیدی کار سیر تکوی دا سقی سر گینٹا دی حالت زائی کرن بیدی تبا کل رسی مکیت خدا هر سبت پریدی پا کانی ویشنو مندر کوئی دا دخ پل اخلاقو سپی غاپی غاپی دو مزدی سر مکسی کارتی تبا خپل منزل تروانی او خیو گست او شات دا با نگوری تا تا لیٹکی بیا دا آغا منزل نا کم منزل تا جستا مخد و غدا اللہ سبحانه وتعالی رضا او جنت حسیل ولی یوسف علیہ السلام سبرا وچد اخلاق تی فا اثر رہا یوسف فی نفس دیس دیر خبری گولا الحمدللہ کمو کچی دا خویش تی دیر خبری جیسے مونگ پٹی کڑی جا غدا خلکو مونگ تا معلومیش و مونگ سو ایو سو ازلت ایو آچا اس پس پلانی تا بیوتا دا وکڑو بل تا بیوتا دا وکڑو دا جون پا نو دا منگی ازدکر دا کم زینا دا یوسف علیہ السلام نا دی رشتاو مسلا پا خبرو کی اوچت الفاظ ورکوا اوچت کلمات درو انسان خبری دا جدی دا الفاظ دی سدرانی دا غا الفاظ محترمی ده داغ کلمات دیسی چی بچه بندی گزار نکی سوک زخمی کی نه ده یونی مسئله چی خبر شروع چی سی ہوئے اکثر دیسی خبریں برابری خو الفاظی سی آغی گڑ وڈی دیر الفاظو دل احسان لجاخ جوڑا کی کدل چرت ده الفاظو چناو ورت لے چی ده الفاظ بغورکی سنگا نو ده وڑو خو ده پڑ ده اخپل الفاظو دل احسان شو او در اخبرو کلماتو دلائسه شو تم دیسی الفاظ غورکو پا خبرو که چا غد دلالت که پا دی باندی چی دا سره دا چانه انتقام او بدلو غستو والا نده بلکه دا مقام دا غیر ندی رو چد دی
هغه من کوم ځای کې زده کړه؟ یوسف علیه السلام رونه رالو په اخره کې او د دغه سره میلاو شو د یوسف علیه السلام سره پلار یې راوستو او هغه سجده ورته هم ولګوله. خوب څه شو؟ رښتیا شو او مکه شان وشوه څنګه چې خوب هغه لیدلی و او څنګه چې ورته یعقوب علیه السلام ویلو مکه شان وشو. خو اوس دې خبره شروع کړه پلار ته وی الله ما سره ډېر ښه کړي دي. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن جلنا لرويست وجاء بكم من البدو تسجور ده باندين تسجور بسيم روست من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي ورستو ده دينة الشيطان ويزما وزما درونو بمنز كيس خبري روستي الفاظ تو گوره دیوری چرونو کوی تو گزار کړم به چې زبط شوم دا غین را چا خرص کړم بیا د عزیز مصر کور ته لاړم او ته جیل ته لاړم او به بچا شوم چی شو هغه کسان چې کوی ته چوله مو چی شو هغه بیزت او چی شو نه الفاظ تو گوره ولا رب نه ډیر خکړی دی زمو دی رونو بمز کی شیطان سے خبر راوستو هغه الله ختم کړی وي درو سړي الفاظ سي هغه درانی ده ده الفاظونه ده نخ کاری ده یوسف علیه السلام ده الفاظونه ده بین نرزی چی ده انتقام غسته واری او ده اسی دیسی اخوا دیخوا سره چی ده ده الفاظ ده قیمیشه ده انتقام و ده زور ده راخ کاره کولو منگا زمنگنا او ده تکی بده و یمیشه ده خون نکی. یوسف علیه السلام وزدیزی کی ده مصر ده خزانو وزیر ده مشر ده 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 پلاس که سمر اختیارات تی خدیر اختیارات تی ده پلاس که خسی ہوئی اغا واقعیم پتکڑا به دیل رازو چی ولی ده خبر و نکڑا ده جیل ده نو ده خود اغا اوچه ده خلاق تی دوی نغواری چی ده رونه بیا پا حرچ که واقعی کی یو نیم سلی سکی لکه تبوسی خواله ورلی غلطی زمانگ نو شو بسته و بیا با نکو ده سیده مانگ ماف کری ده و سبال بلزی که بیٹک کی نیسی طول او داغ کس را رازا دے پرون راغلہ ہوئی چی ما ماب کو جو ما ماب کو رازا بل روز بیاوی دے بل چاسر میں ہوئی دے پرون راغلہ ہوئی بل روز بیاوی چی ما ماب کو اگر ہوئی دے سرمی ماب کو ومو خوست دی دے غنمی ماب کو پو شرمونو دے و شرمو علم خلکو تا و سی یوسف علیہ السلام نرخ کارکی دا خبر یو پیر و تا ما فکر دے پا خورو کی دن نخخ اکڑا کسوک ماب کی کنا نبی پا دی بانی پیتی کوا ما چی ما ماب کڑای تا چی ماب کو دا معاملستا دا چا سرشوا دا اللہ سر دا دا دی پا بدل کی با دی اللہ ماب کی اگر واقعا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جگر کردی چی بنی اسرائیلو کی یو کسو اگر بخلکو لقرز ورکو دیر مالدار سرائیو نبی چی بنی اٹھ پورشو دا قرزو دا خپل لکان بیولی گل خادمان وی پلانی بسی ورشی پلانی بسی ورشی پلانی بسی ورشی دومه دومره پیسی دی کدر اکڑی روڑی کوی چی نشتی پریدی که دیش اللہ منگ ماب که منگ زان لکم زوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ تا مخامخ شو وی اللہ ماب کو نا چی تا دا انسان ماب کو بس دا پرید آخرت تا چی ردی با بدل که اللہ تا ماب که ها کد زان خود پار دی ماب کڑی او دا شرمولو دا پار دی ماب کڑی او ده ده بیزتی ده پاره دیم آب کرده اینو بی بینه و ده زن نبی ریدو جوڑ که عرضی که غگیه گبه نو ده فایده مونگ ازده کرده چه نه یوسف علیه السلام نه سمره قیمتی فواید دی ما تاو سترشیوی درس که ده خبره کرده و که ده خبری ده سروز رو پا عبو بانی ولی کلیشی نو هم حق بایده نشی ده تربیت زکیز اکثر ده ملگرو تویم چو گره ادب و تربیت ده انگلیش پا تعلیمون و پا داکتری و پا انجینری کی نشتی زخپل زانی شخصی دا سی ڈاکٹران انجینیران تعلیم آپ تک بیجنم چی اگوی پا تعلیم کی پیو مقام کی تیتا پا ڈک مجلس کنوالا را خبرو چلنا ہو رسی یو عام سڑے بھئی دا سکول پا شام نہیں تلے خواگا چی کین خبری شروع کی تیتی بیورو سو تپوزو کی عجیسی بتاسو کم ملکی سبقون ویلے سمرم ویلے اگو مو سبقون ندی ویلے دا کیلے اگا مولی سب دا غنم ترجمہ کردے لگا نو دا خبری چی کمی دیده چی کمی بیانو دا تا تصرف زمان پا دی شریعت کی ملاوی دیش
ده درون خوي ودرنا اخلاق والله سبحانه وتعالى ده طول صفات بمن كرا ولي سلي رشته مثلا عجزي عجزي بدي وچتي عجزي كوا عجزي دي وچتي خصوصا د خپلوانو سره دي درون بخکاری بخپلوانو کی بیا عوام خود سوچ دی چی سمر سڑی زن اوچتی سابی دی با اوچت خکاری نا ما تا سویلو یو پیر می چیرم متکبر سلی مثال دی سیلا که دی غرب پا سوک ولال دی نو دی دی خلکو تا گوری دا خلک دی تا وارا وارا خکاری نو خان دی وی دا سر ما چش دبی گری زیرا گری سی خود دی خبر نای چی لان دی ناگوی دی گوری اگوی هم خان دی وی دا سر ما چش دبی برا راجی که ولال دی متکبر پا دی سوچ که زمان مقام جوڑی او غریب خبر نای چی مقامی خو رانی که عجزی که و دخپلوان و بمنز که خصوصا داد من ده کم زی نیزده کرده کلا چه یوسف علیه السلام رون الارو او ده یوسف علیه السلام سر ملاو شو پا آخری پیر که او غو توی اسی تاسو سکری و ده یوسف سر و ده غیر رور سر ده خبرو خو اللہ تا معلومه و بیا منگ تا معلومه ده یوسف علیه السلام تا معلومه بل چه تا خونه ده معلومه أو تدارك هو أئنك لأنت يوسف تقول يوسفك أغيري جواب تقول ده جزء جواب أنا يوسف وهذا أخي زي يوسف ده ما رو ده هو ترسل هو نبي جزء ده مصر ده خزانه وزير يا ما يا زبلانة ما لانة ما لن تعرف وصله قوي زي يوسف ده ما رو ده دي ده جزء بغیر دا غوچتو القاباتو القاباتو نجزو جو پلانیم تاسو گو را سکریو زم ختمو لما ننزب کمزی ولالیم تاسو ما تا محتاجی تاسو غلغ والی تاسو داغ والی چی ما سرم رو کری نینو کارم نچلی نا دا خبری و تاو نکری دا غوچت اخلاق تی او دا اخلاق دا طول دا پاول سر که چی کتغ والی دا چا پا سیرت کی نو گو را سیرت زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سمرا عجزی و پاگکی سیرت کی دی سرائی چا بہر نبا سوکر آگے ابا دا ملگر و سرناسو پا جمعات کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دمرا با دا غوی سر دا غاق عجزی او خوی دیس ناشناو چی پایی که با دا بہر سری دانی شو معلوم مولا چی کمی و بگی پیغمبر تی زکی روایت کی رایی چی کلی بدورا ننو تو جمعات تا او چی سنگ را ننو تو دا عبد المطلب آغاز نیکنو میولا واقعستو اوز دا سو مکه زمانگ سوک دا نیکنو موالی دا پلار سو سخیل مگو ما بکو دا اوز دا اشرف المخلوقات او محبوب مخلوق اللہ تا دا غدا نیکنو میواقعستو چیشو آقا عبد المطلب آقا زوی صحابه کرامو تایو آقا چی ناس تا آقا سور سپین کورا پیجندویونی چی کمیو دی دا معجزیه نبی چې بشراغه وي ته د عبدالمطلب زوی او زه یم وایي زه ځینې یو سوالونه کوم خو ډېر ګران سوالونه به کوم رسول صلی الله علیه وسلم ډډه لګولې وه موسکی شو نېغ کېناست وی وکړه څه سوالونه دې هغه وکړه نو بیا د هغه نه تپوس شروع کړه اسمانونه وي چا پیدا کړي هغه وی الله پیغمبر ته وایي دا ځمکې هغه وی الله دا غرونه چا ودرولي وی الله نو د دغه رب پا نوم دل قسم در کم چاچی دا غرون و درولی دی او چاچی دا اسمانون و درولی دی او چاچی دا زمک غلولی دی تا پرشتی اللہ طرف نراغلی او غیب بلکوزر اللہ طرف نراغلی او سا نوری خبر او حجزی تو گورا ندا چی بدتمیزا ترانن و تیزا ما دنی کنم دیو آغست بیتا ما تا ویزبتان سوالون کم خوب آئی که بزرگ سختی کم بے دی سوال تا دی گورا اسمانون چاپ پیدا کری زمکی چاپ پیدا کری زیدہ دقا رب پیغمبرم تا مانا دا تا بوسو ناکی معجزی عجزی رب زان کی پیدا کی اللہ بتا سو خد رانکی او حدیث کی در ازی من تواضع لیللہ رفعہ اللہ سوک چیدہ اللہ دا پار زان کمزور گنی و عجز گنی اللہ اسے کی وچیتی کی کتا سو خیال کری که علمی که ڈاکٹری که انجینیری که مالداری که هر سو کی اوش مثال که تا اسپتال تلاری و ڈاکٹر سے خوال اور علی و دا یونیم ڈاکٹر سے بچی ورنن اوزی تو تو ڈاکٹر سے زمان مسئلہ دا آگے لکل کے ہاں تو تو جی منگ تدا مسئلہ دا آگے لکل کے زی داوی سا تیشو که زا
ڈاکٹر صاحب زلہ خپل خبرو کوم چې ټیم نشتی زبارت وځه ته سم تکړه ډاکټر دی بیماری پوئی بہر سم پوئی دا سڑے پوئی بیا نرازی او دا دی اسپتال نا بہر قدم یہ خود او بے دی دی سی پتونا دا گھتے بے گور خبی او ڈاکٹر پوئی ہو رہا گیا اور پاس او جی کیے نہیں تا سب سے بیماری اللہ بے خاکی رہا او معمولی خبرہ ترہ شاید دی خودل تا کیے نا بیا سٹیم رازی زمان دا نمبر دے سٹیم ٹیلیپون کیے مانگ ستا سو خزمت کی تا زمان مشارانی تا زمان رور دے پوئی سم نا پوئی خود دے بہر بیا دی ڈاکٹر پنو مانے جگڑم کئی تو دے نا پوئی وی پویده نه پویده برای دخوی تو ورش پاک سری وازی که خونه اسم روشه تخلاق تی نه دکه دکتر اگه مقام کوش شو که اوچت شو اوچت شو خواه اوچت شو اگه بل اصل که گوره مقام برو گوره زکی جادیر پویدو خود دری تکبر دلسه مقام اگه را کتشو ده او فایده من خبره یاد ساته چی عجزی خصوصا دخ پلوانو بمخ که ده مو چیز پلانیمو زن بالکل دیسی کچی لگا زه ستازو پیشن عام سلی اما تا بیا گوره دا خلق ستا سمر عزت که سمر قدر بوده که اللہ دی با اونکه عجزی پیدا که پینزیشتم مسئله و فایده اغا دا چی کل با دیسیم کیگی چی ستا مخی تا با دو کارو نرازی دو اختیارات بی پا دی یو کی با لگ نقصانی خود دین تا بدل فایده در که پا دی دویم کی با نقصان نئی مخامخ خود دین تا بدل صدر کئی نقصان در کئی تب با دیگی کمی اغور کئی کم چی دنیا لبلگ نقصان در کئی خود دین تا بفائدهی سلوی دامنگ دا کم زینی ازدکڑا دامنگ ازدکڑا دا یوسف علیہ السلام نا چی کل زلیخی دا ہوئی چی لیوس جنن نا یا با دی زمان خبر منی او یا با چر تزی جیل تا بزی اس گورا جیل تا تلا نقصان دی خو فائده دین تا دا دا زلیخی سرا دا غیر مطالبه پورا کول فائده دا خواهشات پورا کی زوحان سره دی او دام دا چا خزه دا او خیسته خزه دا خو نقصان ستا دی نقصان دین تا دی ترجیح ورکل یوسف علیہ السلام سرا قال رب السجن احب الی من ما يدعونني إليه يلا جيل من خواختي ده إيمان غوري ما مولي شهنه ده منسر جي كم ده ده دي با پا هر طريقه سر حفاظت كي جيل تبا كي ترى راشي نو جيل تبا سي لكو اس كره چه منسر با كور كي روپاي پرتي ده بازو سر خوناشنا طريقه ده كم سر جلا شوڑي مولي لير سو كي قالين لندق دي سو كي پا ديوال كي سوره كي بای كي دي سوکی پا برگو کی دلتا ملک کے او سوک پا سوک دا تو سوما بین کلو کنا باز یو کسر دا قیصہ بین ہو لیو مزمگا دیرے کی کسانوی دا اس پنگی دا کٹ نی دی دی خپو کلان دینا سورے کنا پی پی وی بدی سورو کی ورن نویستی یو کسر دا قیصہ کولا دمام ملگر وی زلانا بیو کس بسی قرض مجا غصر یو میں چی قرض پیش را کوئی سی در اولم وی بیا ناس ناس سڑے لیٹ شو مجھے دیتے کم جنو گرے پیسی رہو دنیزہ بس ورہ لما دن چی ورہ لما آگا پریزر کولا کو بھائی کی واورو آگا واورو ما تکڑا کی تیلی و تیلی نے بے پیسی رہو بیستی سو وجہ دا چی دا پیسی منگ دیسی ساتو و بے بینکونو تم واچو و یوشے و بلشے لیکن چی منگ تا پتا چی دا پیسی دیری قیمتی دی منگ سر دا ہر سن زیاد قیمتی شاگر دا ایمان دی ہر قسمہ طریقے تک ضرورت رہشی دی ایمان پہ حفاظت کی ناغی تبا منگ سن تیر سات یوسف علیہ السلام دی ایمان دی حفاظت تبا رکم زی غورکو جیل غورکو اس کتا تسوک دا ہوئی چی پلانیا ما سر کار کوا پا دکان کی خود آغا پا دکان کی باز ناروا کارو نکی چی داغی دلس دا مال گتل حرام دی او تا تا دوئی چی جی منگ بتالا پینزه زریل تنخواه در کو او ٹکٹ دی پا منگا اقامه دی پا منگا حرس دی پا منگا او مزه کوا او دیز که دو خبری چی یو فایده دا پینزه زریل خب آرام نقصان ایمان تره دویم نقصان داره چه کاروبار برا تمیره و نش خو فایده ست دا ایمان تا دا نتبه کم کار غورا که تبه آغا غورا که چه فایده بکی ایمان تا دا خیر دی که دنیا تبه که نقصان ملاوش
لکه بل مثال به بل درکو و چې سړی کمپنی کې کار کوي هغه ته ده وایي چې ږیره به خری یعنې موږ دې وباسو ښه تنخوا ده هر څه ده خو ږیره به خری دې ټیم کې ده سوال وکړو زه څه وکړم موږ کار پرېږده کار پرېږده نقصان ده دنیا ته او عارضي نقصان ده لږ وخت لپاره دی خو ایمان به دې بچ پاتې شي او که ته د دوی سره پاتې شوې نو دا فایده هم د همیشه دپاره نه ده ګورئ د دنیا فایده سره همیشه دپاره نه وي نو فایده خو دې عارضي واغسته خو ایمان ته دې نقصان ورسو دا مسله موږ د یوسف علیه السلام نه زده کړه څو مسلې شوې پنځه شپږشتمه مسله او ډېره اهمه مسله چې موږ د یوسف علیه السلام د دې مدرسې نه زده کوو او د دې واقعې نه چې په ګناهونو کې ذلت پروت دی په ګناهونو کې څه دی ذلت او بېعزتي پکې پرته ده ښه دروند سړی به ګناهونه به دې وشرموي ښه دروند سړی به ګناهونه به دې وشرموي سړی د کوم ځای نه موږ دا مسله واغست زلیخه څومره درنه ښځه ده او څومره د مشر سړي ښځه ده او څومره مالدار او څومره ښایسته ښځه ده خو په ښار کې څه خبرې کېدي وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسي عام خزو باسكو وإلى عزيز مصر خزينة وخبر ليه بالك مينا شوية لجلنا وكر وكر ليه بالك مينا شوية سبرا وشير مينا سدرس وشير مينا قنا درس لكن سوما درنا خزنا أو دا كمي تلي قادي دا عامي خزيدي خو د بیټک موضوع هغه به د عزیز مصر خزه شو د ګناهونو د لاسه خبر خو نه یو وکړه سم شو نه نیم خبر عزیز مصر خزه ته وګوره په دې لوی ځان وي هغه که ملک چې ورسره نوکر و او دوی ساتلی و هغه له وي دعوت ورکړی دی هغې به بل ته یې به بل ته د ذلت ته کوم ځای نه راغی دا د ګناهونو د لاسه راغی ته چې څومره په ګناهونو کې ننوځي نو عزت به دې کمیږي او عزت پروت په د الله په بندګۍ کې دی څومره چې ته د الله سبحانه وتعالی بندګي کې دومره به الله سبحانه وتعالی تعالی عزت درکوي ښه څو شوې شپږش ویشتمه مسله چې هغه موږ د دې نه زده کوو چې څوک درسره بد وکړي ته ورسره بد کوه دا خو د پښتو ګوره دا طریقه ده چې څوک څه وکړي ته ورسره کوا خو یوسف علیه السلام وی نه څوک درسره بد وکړي ته ښه کوه ځکه حدیث کې دا راځي رسول الله سلام وی لا تکن امعه د ځان نه امعه مه جوړوه امعه څه ته وایي بیا رسول الله تفصیل کړی وی امعه دې ته وایي که خلکو وکړو زه به وکړم که خلکو ونه کړو زه یې نه کوم یعنی چې خلک څه کوي زه یې کوم نه ته به دا نه کوې اغوی بدو کرو تو سر خوکا اغوی بیا بدو کرو تو سر بیا خوکا یو رز بیستا دا خم مجبور کی خوکا ولو تا حدیثی گورا یوسف علیہ السلام دا پلار نجودا شو دا زن لیو غم دی ما شوم تا دا پلار نجودا که اسی جودا کم غم دی بیا کوئی تا دا غوزار سو مغت غم پا غم آنگر آخی بیا دا غربت دا ورزی چی ناشنا انسان پا مصر کی دا عزیز مصر پا کور کی اسی گی نخلق پی جنی نه دلته چا سره سرشتشتي د ځان له غم دي بیا په جیل کې د ورځې تیرول د ټول د رونو د لاسه ټول د چا د لاسه د رونو د لاسه خو چې کله د قرونو تر مخامخ شو نو لنډه خبره ورته وکړه لا تثریب علیکم اليوم زه نم ناری سمنن زی تاسو زی پاکی زی سریب دیزی خبر ختمانه کرده دو سمو چه تینسان دی لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم الله يتاسو بخير دعاء ولا مغوخت تاخوي ازدك دي يوسف عليه السلام جي سوك دي سر بد كي تو سر بد مكوا ولكي سوك جي سر بد كي تو سر خكوا كبه بدو كدو بيو سر خكوا او پريدا چستا دا خزور ورشي دا بده بدو باندي
نو ته دومره کمزور انسان چې دی وسړي بد ستا خیر ختم کو پتا کیم بد راوستو نه بلکې د ښکاره کا چې زما د خیر زور ستا دی بدو نه هغه ډیر دی سو شوي ویش اتیشتمه مسله هغه ده چې د فتنو په وخت کې او چې کله فتنې ښه زور ونیسي نو د کامیابۍ لار او د بچ کېدو لار هغه یوه ده د الله سره رابطه سولې دمونږ د کوم ځینې زده کړه دمونږ د یوسف علیه السلام نه زده کړې یوسف علیه السلام په فتنو کې ونښتو فتنه دا ده چې عزیز مصر وی عزیز مصر ښځه وی کده ما سره ده فحاشي زما ده منی صحیح ده که نه منی نو جیل ته به یې واچو یا به له سخت عذاب ورکوه او فتنه ده دروازې د چا وټکولو یوسف علیه السلام د الله قال ربي بل چا ته خبره ونه کړه هغه نه یې تللی په عزیز مصر پسې چې ته دا خپله ښځه پوه وکړه یا په د مصر په بادشا پسې خو نه دی تللی یا په بل چا بل چا پسې خو نه دی تللی دروازې وټکول رب العالمین ته اے رب زما جیل مي خوښ دی او یا الله الا تصرف عني كيدهن که ته ما نه دوی دا چل ناړې نو داسې نه زه ورته چې ته واوړم الله ولا دعا قبول کړه نو د فتنو په دور کې چې کله دته فتنې ډېرې شي د هر طرفه رابطه له چا سره ساته د الله سره الله به ستا حفاظت کوي یو کم دیرشمه فایده هغه ده چې کله دته یو چانس میلو شي او ستا پکې فایده وي نو بیا روکېږه مه لکه د یو نیم سړی څه وي سبا به یې وکړو بل سبا به یې وکړو سبا به وکړو بل سبا به سبا بل سبا کې هغه چانس دی څه شي دا ته لاړ شي سړی دا مونږ د کوم ځینې زده کړه دا مونږ د دې ځینې زده کړه چې کله یوسف علیه السلام ته پته ولګېده چې باچا صاحب په ما مین دی جیل نه چې راووتو کله نو باچا صاحب یې صفت وکړو ته مونږ ته ښه سړی ښکاري او هلته ولا هغه د خوب تعبیر هم راوویستو هغه ته پته ولګېده دا موقع ده نو چې څنګه ته پته ولګېد چې موقع ده قال اجعلني على خزائن الارض بس ما مشر کې د ځمکو په خزانو باندې موقع ضایع نه کړه نو موقع به نه ضایع کړي ویښ به اوسي دا د مؤمن شان ده المؤمن کیس فطن مؤمن هوښیار یې همیشه او ویښ یې او بیدار یې دا موقع ده راله دې موقع نه فایده واخله دیرشمه فایده هغه ده چې دې کې څه حرج نشته چې ته خپل صلاحیتونه چاته بیان کړي او پای کې یو مصلحت یې هیڅ خبره نه ده او چت صفات خپل بیان کړي یوسف علیه السلام باچا ته څه وایي اجعلني على خزائن الارض ما مشرک په څه باندې په خزانو باندې ولي اني حفیظ علیم یو خو زه امانتګر یم او دویم پوه یم نو چې کله تاته پته وي لکه اوس یو کس دی پنځه کسانې کېنولي دوی له یو ذمهواري ورکوي او تاته ښه پته ده چې د دې پنځو نه زیات زه پوه یمه ما سره تجربه هم شته نو پکار ده چې ته خپله خبره بیان کړې او خپل صفات هم بیان کړه او دا صفات به په دې کې نه راځي چې ته خپل ځان صفت کوې یا تکبر ده او په دې کې نه راځي لکه څنګه چې یوسف علیه السلام حقیقت بیان کړو انی حفیظ علیم او په دې کې فایده وه د ټول مصر بلکه د مصر د خوښه علاقه هم چې به وروسته غلیله به راتلو نو په دې کې فایده وه د هغه فایدې دپاره هغه خپل استعداد او خپل صلاحیتونه ښکاره کړو چې زه دا کار کولی شي نو تم چې کله وینې یو ځای چې ستا پکې ضرورت راځي صحیح معنو سره او هغې کې ضرورت راشي چې ته خپل صفات بیان کړي نو بیان یې که په دې کې څه حرج نشتی د څو مسلې شوې دیرش ښه یو دیرشم مسله هغه دا ده الله اکبر د یوسف علیه السلام د واقعې نه چې د ورځې ګوره ودرېږي نه دا ګرځي راګرځي وګوره یوسف علیه السلام ته رونو روان کو د پلار نه جدا کو د ورځې په هغه باندې رالی بیا کریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم دا دومره عزتمن انسان
خرج شو بيسو بيسو باندې ورځي سنگ بدلی شي ګوره. دا چا زوی دی؟ دا یعقوب علیه السلام زوی دی. څوک دی خو ورځي ګرځي درون انسان خرج شو په بازار کې. او بیا د زلیخې په کور کې خدمت، او بیا د زلیخې د طرف نه دعوت فحاشۍ، او بیا جیل ته تله، او په جیل کې بیا کلونه تیرول، او په دې ټول وخت کې د پلار نه جدایی او د رور نه جدایی. د هغې نه بعد دا فایده مې دې دپاره ذکر کول چې ورځي ګرځي را ګرځي. د هغې نه بعد یو بله پاڼه شروع شو. هغه انسان چې پرون د مصر په بازار کې خرڅ شوی دی، نن هغه د مصر په خزانو باندې مشر دی. هغه چې مور پلار تی جدا و رونه تی جدا و، نن د هغه مور پلار رونه ټول د هغه سره دي. ځکه موږ تا ته دا وایو چې دا حالات ګوره په یو ځای باندې پاتې کیږي نه. نن تا ته څه مشکل ده الله به ختم کړي، نن تا ته څه بیماري ده الله به ختمه کړي، نن ستا دا غریبي ده الله به ختمه کړي، نن ستا دا بچي نه کیږي الله به دره درکړي بچي، نن ستا په کور کې بیماري ده الله به ختمه کړي، نن ته مسافر یې د کور نه بهر انشاءالله زر ته زره به کور ته ورسې. د ورځې په یو ځای نه پاتې کیږي. الله څه وایي؟ وتلک الایام نداولها بین الناس. الله وایي د ورځې دي زه به د خلکو کې ګرځوم را ګرځوم. ما و تا به څه یعنی په دې دنیا به دغه خفګان به وکړو چې یاره دنیا موږ سره بې وفایي وکړه. یوسف علیہ السلام پشان عزتمن انسان په بازار کې خرسی گی او منگ بیا گیلہ کہو جائے دنیا منگ سر بیو پایو کڑا منگ سر سب بیو پایی دی سمنر کڑا سنگی چرا ہوئی سر کڑی دی خدا ہوئی اگر صبر ہوئی اگر ایمان اگر وہ چی دا ورزی با بدلی کی اللہ وما قشانو شو اگر ورزی اللہ سکڑی بدلی کڑی یعنی بجیل کی چی دیر دمر کلون ناسو خو امیدی دا چا نو امیدی دا اللہ نو چا اللہ با مارا باسی نو تاسو خپل حوصله مه بیلئ. په معمولي په یو ټلیفون دوو باندې څوک د ټلیفونو کې بس ته چې ټلیفونو کې چې یاره پلاني ټلیفون کړی وایي چې ده ته دا ووایه دا ووایه څه معامله ده یا څه ستا د هغه سره څه لینډ دی بس ته د لاسو خپونو ساده مو شي چې څه چې وو هغه څه شو ختم شو. یا مثال کې کپیل ورته ټلیفون وکړو خروج نهایي مې ته لګولی زیبا بس بیاو بیاو بن ولی چرا پاسی بس یعنی من دومره الحمدلله ایمان ده پا خپل ربانی پا عرش بانی اولوی رب ده ده هر سه داغه پلاس کی دی ده ورزی باقه بدلی کی ده هر سه بخش نده فایده من واقسته ده یوسف علیه السلام ده واقعینا او ازدکر من ده یوسف علیه السلام پا مدرسه کی سو شوی دو دیر شماغ ده ده الله ضرور دی بخپل کار باندې. الله ضرور دی د هر چا نه د عقیده ښه مضبوطه ساته. رونو راولګي رونه راولګي دو یوسف علیه السلام یې کوی ته وزار کو الله بچ کو څنګ طریقه جوړه کړه. او هر ځکه ته الله دا خبره کړې ده چې وکذلک یجتبیک ربک الله تا غورکی او ته غوره کړی اوس یو طرف ته د الله خبره ده چې الله به دې غوره کوي او راښکاره کوي به بل طرف ته د دشمنانو دشمني ده. زورور څوک دی؟ الله دی. ته په دې مه هېرېږي چې ما سره به څوک څه وکړي. دا خبرې پرېږده ما سره به څوک څه وکړي څوک څه ونه کړي. اللهم دق سورة يوسف كده خبر كده ده والله غالب على أمري والله جسوكنا الله بيخزر ورده خبر زيت رسي مسألة سده ولكن أكثر الناس لا يعلمون ما قد خلق نبويك دي يوسف عليه السلام روح وس قبر كده كنا مريدي سمرا پسونو کلونا شوی بزرگاو کم زیگی برا تیری خبرونو کی دوی دا یوسف علیہ السلام ختمو در تذکیره ختمو لا اگوی ختم شوی دی یوسف علیہ السلام تذکیره بسو مشتی و
والله غالب على امره. الله زورور دي سكي اغبي اكي الله جي سواري او سكول واري او دي سيرا دوكي نبيدي سوك نشتي رب العالمين منكي بيدي سوك نشتي رب العالمين منكي يا دي سوك نشتي رب العالمين عجزكي او دا كلي خبر دا زلكي واتشوي چه دي يوسف علیه السلام رونا اغا با قبر کی برات دي او دوی ختمول تذکر دي يوسف علیه السلام او گر اللہ سبحانه وتعالی دا اغا تذکر پوری خود دا قیامت پوری دری دیر شما مسلا اغا دا دا دیر نشنا فائده دا چه مونگ دي يوسف علیه السلام پا مدرسه کی ازدکو دا اغا دا الله د دې سیزینه لار کوله وایي چې ستا په ګومان کې به نه راځي. اوس یوسف علیه السلام په جیل کې دی. اوس یوسف علیه السلام به د جیل نه څنګه راوځي؟ هغه زموږ سوچونه خو لن لنډ دي که نه، جیل به ماتوي، باچا باډر کې جرای ولی، مضبوطه واسطه به کته غواړي، پیسې به لګول غواړي، ته دا هر څه عجیب کې کېدی رب العالمین چې کوم دی عرش والا هغه د ډېر لرې نه یو طریقه جوړوي. اوس ګوره یوسف علیه السلام په جیل کې دی، دی به روزي ګوره څنګه. الله وی قال الملک انی ارى سبع بقرات سمان، باچا ووی چې ما غواګانې ولیدې سربې او بیا داسې خو مخې ته بیان کړو. دا ټول یو طریقه الله جوړه کړې د یوسف علیه السلام د جیل نه راوباسي. دقې لپاره طریقه خوب منځ کې راغی او بیا هغه دلته هغه دواله کان راغلي و، خوب هغوی هم خوب لیدلی و، هغوی هغه تعبیر یې بیان کړو، هغو بهر ته ووتو ایو ته پکې راځي شو وایي جیل کې یو کس دی وایي یوسف نوم یې دی. هغه ډېر زبردست تعبیرونه وباسي او تعبیر یې ویستی و. زموږ دوه کسان و نو ما قشان وشو او ته یې لاړ شو ری ولا کنه سنگ جیل ترنو تو یوسف ایو الصدیق یوسف ای رشتینی ہوئی آوازی تو رشتین زکی جلتا گا تعبیرون جاگر سنگ ویش تو اقی سامش افتینا فی سبع بقرات مگر اگلی تارا تپوس کیو دیو خوب ببارک کسی اگر تعبیر اگر بیان کو بیلر دا باچا سب خوالا بچه سیب چی تعبیر و آورد و دو داغ طریقه مو خوا چه گوره بتاسو بندی بس حق کلونه دیسی را دی چایی که با قهتی نو داغی بتاسو دیسی کارو که چی غلبه که دی بیا با دو که و دو که دو که بچه سیب داوری خسره ایتونی به دا سره راولی پا ما پس دا طول دا عرش والا طریقه دا سری بیدی دا جیل نراویستو نو تا دی لندو زینو تا مو گورن اللہ بزما دا مسئلہ ختمی دا مگورا دا ہر صدہ اللہ دی خود دا انتظار کو جا اللہ بے ختمی دا طریقم اللہ تا پرید دا دیسی زین بے دل ختم کی چستا پا گمان کی با نرازی دا طول طریقہ چی جوڑا شئی ہوا دا صرف دا یوسف علیہ السلام دا پارا چی دے دا جیل نروزی او دے دا مصر پا خزانو بانی مشر شی او دے رخکار شی چی دا پیغمبر دے و دا عزت مند دے. سو مسئلی شو دری دیر شی سلور دیر شما آغا درون انسان خبل دنیا ختمولی شی دا عزت تا پارا خو عزت نخرسی دا دنیا دا پارا دا فائدہ دی راہا مانا لگا اس پک انسان چی کمی پی سو ریالو نکیو خبر عزت خرسی دا یوسو پیسو تنخواہ لالچ ولور کا خپل عزت ختمی بلکہ ہر سخر سی دی پا مقابل کی دا مؤمن و دا درون انسان شان دادے چی دے خپل دنیا خرسی دا عزت دا بچاو دا پارا عزت نخرا پی خیر دا که دنیا بکی او بیلی باقی دلیل دا خبر منگ دا یوسف علیہ السلام نے عزت کردے دی بچه سیبوی لارشی سوک راولی یوسف علیہ السلام راولی چی سنگا غویرالو آوازیو کروزا مبارک شوی بچه سیبوی چی راولی آگوی کینی مبارکی پریده
لاړ شي واپس په بادشاہ پسی ورته وای ما بال النسوة اللاتي قطعنا ايديهن تپوس لا خزو مبارک وګن جلا سخ کی سوا نن کزه دې سره وزما خلق بوي چې يوسف عليه السلام جرم کړو سزا یې تیر کړه راووتو چې دا خبره سپاشي نه زه د جیل نه وزما اوس ګوره یو طرف ته دنیا ده د جیل نه ازادي او بل طرف ته د هغه عزت دی هغه دنیا باندې خپه کېښوده خو عزت یې خپل خراب نه کو زه په دې جیل کې ویښه یم او زه دې په دې جیل کې مړ شم خو چې دا خبره په ما ثابته نه شي چې دعوت ته فحاشۍ ما ورکړی درون انسان سره د خپل عزت دومره سوچي ګوره نه هغه بیا بادشاه هغه زنانه راوغوښتې هغوی ګواهي ورکړه چې هاو یوسف علیه السلام پاک دی دس هغې نه بعد یوسف علیه السلام د جیل نه راووت څلور دېرش وي که نه پنځه دېرشمه هغه د یوسف علیه السلام د واقعې نه چې کم نعمت چې الله تعالی درکي د هغې په مقابله کې شکر ادا کوه او د دې نعمت نسبت چا ته کوه الله سبحانه وتعالی ته کوه دا موږ د یوسف علیه السلام نه زده کړي یوسف علیه السلام په څومره مراحلو باندې تیر شو الله ولا بیا اوچت مقام ورکو مور پلاره ورونو ته سجده ولګوله اخره کې او د سورة یوسف را وګورئ چېرته په دې آیتونو کې آخرني آیتونو کې وګورئ ویده وی ربي قد آتیتنی من الملک یا الله وی بادشاهي ماله چا راکړې ده تا راکړې ده وعلمتني من تأويل الأحاديث د خوبونو تعبیرم تا ماته ښوولی نو کله چې م الله تعالی یو نعمت درکي نو نسبت یې چا ته کوه الله ته کوه او دا وایه موږ کمزوري یو زموږ څه دي دا ټول رحم او کرم د چا دی دا د الله دی د دې د لاسه به دا نعمتونه ستا سره چې کوم دي دا به پاتې شي او ډېر به شي او داسې به نه کې لکه څنګه چې فرعون او هامان او قارون او قارون څه ویلو وي دا هر څه چې دا خو موږ پخپله په خپل زور ګټلي دي موږ د دې حق دار والله تباه و برباد کو نو د نعمتونو نسبت الله ته او د هغې شکر ادا کول شپږ دېرشمه مسله هغه دا ده یوسف علیه السلام خوب لیده او بیا دغه د مصر د خزانو مشر کېده د دې په منځ کې ډېر کلونه تیر شوي دي داسې ده که نه ډېر کلونه پکې تیر شوي دي او سمې سختې او مصیبتونه پرې راغلي په یوسف علیه السلام په یعقوب علیه السلام په بنیامین باندې خو په دې ټولو کلونو کې او په دې ټوله زمانه کې یوسف علیه السلام د تقوا او د صبر نه کار اغېستی دی نو انجام هم بیا د هغه و او الله په دقه سورة یوسف کې وایي انه من یتق ویصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين چاکی چی تقوی و صبرو که اللہ نزای کئی تاثر که خلق هر قسم ظلم کئی او سوک تی حق خوری او سوک دا سوی سوک دا سوی بخپل رب مضبوط یقین ساتا او تقوا او صبر پری ندی اللہ تا نزای کئی تقوا او صبر تقوا مطلب اللہ نیریده او په دې حالاتو باندې بیا صبر کول الله تعالی چرته هم نه ضایع کوي و دېرشمه مسله هغه ده چې خپلوان در سره بد کوي په دې صبر کوه خصوصا خپلوان ځکه چې خپلوان دي په معمولي خبره باندې د خپلوانو سره رشتې مه پرې کوه لکه موږ د خپلوانو سره رشتې پښتنو په معاشره کې ګوره موږ په دې خبره باندې هم رشته پرې کوو چې زه په لار روان وم پلاني راته په خیر ونه وي د دې سره صرف ګوره د اصول رشته نه بلکې د دې سره ګوره د قومونو دښمنیانې جوړېږي دی راشي بیا په کور کې ووایي بچو ته ووایي هغوی بیا بلته او خبره داسې مشهوره شي ګوره د یوې وړې خبرې د لاسه رشته یې پرې کړه یوسف علیه السلام ته وګوره د هغه د قتل کوشش شوی دی خو بیا مغه رشته ورسره پرې نه کړه نو کوشش کوي چې رشتې ډېرې کوي دې کوشش کوي چې زه به څنګه دا رشته پرې کوم اته دېرشمه مسله هغه ده او دا ډېره ناشنا فایده ده هغه
چې هر ګناه چې کوم ده هر ګناه د دې ابتدا د زړه نه کیږي، معمولي خبره به کېدن نه راځي، او دغه معمولي خبرې د لاسه بیا څه جوړ شي، یو غټه ګناه ترې جوړ شي. مثال یا د یوسف علیه السلام د واقعي نه دا خبره واضح کړو. یوسف علیه السلام وروڼو په زړه کې یو ټک وشو، هغه څه پلار د دې سره ډېر مینه کوي، دی موږ سره پلار موږ سره مینه نه کوي. دا ګوره ټک وشو په زړه کې، دا خبره لویه شوه دې ته راورسېده، اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا، یا یوسف علیه السلام مړ کوي او یې شلې ځمکې ته غزار کوي. دا ګوره ابتدا د هغه ورځې نه شوې وه کله چې دوی په زړونو کې ټک راغلی و. نو که ته دا سوچي چې زما په زړه کې چې پلاني ته خبره ده، پلاني دا وړه ده، هېڅ خبر نه، یو ورځ دا وړه خبره څه شي دا غټه شي. څو شوي ښه نه دېر شو مسله یا یو کم څلوېښتم، هغه دا ده چې حسد چې کله یو پر زړه ته ورننوتو نو دی بیا د ورځو سره د ورځو تېرېدو سره ختمېږي نه، بلکې ښه ډېرېږي. لکه اوس ته د یو مسلمان ورور سره حسد کې ستا څه مطلب دی چې لګېد په دې باندې چې څومره وخت تېرېږي د حسد کمېږي نه، حسد ډېرېږي. اوس ګوره د یوسف علیه السلام سره حسد وشو او هغه وړوکی و، خوب یې ولیدو، دوی سره حسد شروع کړو، پلار د سره مینه کوي، هغه یوسف علیه السلام یې راواستو کوی ته وزار کړو. او زمانه تیریده او تیریده او تیریده، او پکې ځوان شو او د زلیخې په کور کې، او بیا جیل ته، او د جیل نه راووتو د مصر په خزانو باندې. ګوره څومره وخت تیری، د مصر په خزانو باندې مشر شو، هغه رونه پکې بوډاګان سپینګیري شو، د هغوی پکې هم بچي وشو، او بیا دوی رالو غلیله، او په هغه ټینګ کې بیا واقعه راله چې د بادشاه صاحب پیاله ورکه شوې ده. نو دوی په هغه ټیم کې څه ووي، یسرق فقد سرق اخو له من قبل، دی که غلا کوي درور هم غلا کړې ده مخکې، حسد په دومره کلونو کې نه دی ختم شوی، اوس هم لا زړه کې پاتې دی. د دې بیماري نه ځان لرې ساتئ، ګوره حسد نه دا نه وځي زړه نه ډېر زر، دا په کلونو کلونو پروت دی. لکه نور د دې سړي تاسو څه حسد کوئ، کوی ته مو غزار کو، د پلار نه م جدا کو، د رور نه م جدا کو، نه اوس هم په زړه کې خبره پرته ده، ویا او د ضرور غلاګانې کړي یو مخکې. او دا یو فایده ده ساتي چې حسد د ورځو له تېرېدو سره ختمېږي نه، بلکې ډېری. او د حسد په باره کې الحمدلله زما یو تفصیلي بیان د هغه واورئ، د حسد نقصانات او اسباب، ولې په انسان کې حسد راځي، او فایدهمند بیان ده انشاءالله. څلوېښتمه مسله هغه ده چې گناونه د انسان د دماغ او سوچ بالکل بندی. او ستاسو باید ته سوچ هم نه دي چې زه څوک یم یا ماته مخامخ څوک دي. سره به چې دا فایده موږ د کوم ځای نه واغسته، دا فایده موږ د دغه ځای نه واغسته چې زلیخې چې کله یوسف علیه السلام له دعوت ورکو نو دې ته پکې سوچ ونه کړو چې زه د څومره اوچت انسان ښځه یم. نو دا فحاشي د انسان د ذهن څه کي دا بند کي بالکل. مته اوس ته تېر شوې هفتنه نه مخکې هفته کې چې دا مسله موږ بیان کړې چې دا ګناهونه او دا فلمونه او دا فحاشي د انسان نشه کي، بیا دی هم خپله مور هم نه پېژني، بیا خور هم نه پېژني، لور هم نه پېژني. داسې واقعات پکې ډېر راغلي. اوس زلیخې ته وګوره، دومره اوچت خاوند، دومره د اوچت انسان په نکاح کې ده، خو د خاوند هغه عزت ته سوچ وکړو ویې نه کړو، هغه درون خاوند هغې بې عزته کړو، او د هغې د لاسه وشرمېد. نو ګناهونه انسان داسې درجې ته ورسوي چې د خواو شه د خلکو باره کې به ته بالکل اوده شي او نشه به شي، هېڅ پته به ته نه لګي چې دا څه کېږي. څو شوې؟ څلوېښت. څو منټه پاتې دي؟ یو دوه پکې وایو. یو څلوېښتمه هغه دا شوه، د یوسف علیه السلام په مدرسه کې هغه دا خبره موږ زده کړه چې کله ستا په زړه کې داوا چې الله مایني نو د هرې ګناه نه به بچي. الله په قرآن کې وراودته التي هو في بيتها عن نفسه،
ویچ دی چې د چا په کور کې وو هغې ول دعوت ورکو خپل نفس طرف ته، وغلقت الابواب او بندې کړې دروازې، وقالت هيت لك او ویوی دلته راشه تا ته ویم. وده هر څه پکې دي ګوره. هغه څه وی؟ قال معاذ الله، پناه نیسم په الله پورې، په زړه کې دري چې ما ته څوک ګوري؟ الله ګوري. انه ربي احسن مثواي، الله راسره دومره ښه کړي دي، زه به اوس نن د هغه نافرماني کوم. چې کله ستا په زړه کې دا خبره وه چې الله ګوري، نو د ګناهونو نه به دې الله ساتي. هغه کسه واقعیت اوس ته معلومه ده، موږ بیان کړی وو تفصیلا، هغه درې کسان چې غار کې نښتي، هغه یو څه ووي چې زما د تره لور دی، زما خپله وه، یا یو زنانه وه، زه بمهین وم، او هغې پیسو ته ضرورت شو، زما نه پیسې اخېستې، ما ته پیسې به درکړم خو ما ته به ځان پرېږدي. چې کله وي زه بالکل د هغې د څلور اندامونو په دې منځ کې کېناستم، و هغې ما ته ویل الله بنده ده، الله نه نهیرېږي، وایي زه راپاڅېدم. ګوره د ګناه د څه د لاسه ګناه پرېښوده چې دی په ذهن کې و چې الله معیني، الله زما دا خبره اوري او د هر څه نوټ کېږي. نو چې کله ستا ذهن کې دا وه، نو ته به هم الله سبحانه وتعالی د ګناهونو نه به دې لرې ساتي. یو څلوېښت شو که نه، په دې باندې به اکتفا وکړو. ان شاء الله په روان درس کې به بیا باقي چې کوم دي هغه به پوره کوو. الله سبحانه وتعالی یې د اوچت صفات په موږ کې پیدا کړي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د یوسف علیه السلام په نقش قدم روان شو. او الله سبحانه وتعالی دې زموږ ملاقات د یوسف علیه السلام سره په جنت الفردوس کې وکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.